یار کرت اللہ یا بلا ٹرکونا گجار روڑ لے مروے نا وزوی پہ شور پتھر اپنے تو گوڑے غامو خڑ لے لے گجار روڑ لے کرکتا پہ ٹرکونو مش پہ شور تاو وطوی نا شیج نوطل ہے شیج دغا گجار نوطل ہے کنی دغا گجار نن غنڈ عظمت خٹک تو پتو کے ویلے اگوی الیکشن دے نو گٹل خسکوچیا سار بوسا سار پشاور نہ لاہور تا موتا روشا ز لاہور در غلای پشاور کی دینا پر دی دا څومرا گجار چې درغلی دی عظمت خټک دی غونه په دا کونه در منډی بخلای در منډی بوزی خاص کوسیا فضل مې لسونه گای دی نسړی زی چې میګیا